أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, نن چې موږ سکو calculations involving gases. ٹھیک شو اوس موږ هغه chemical reaction calculation کوو چې باید موږ څه معلومه چې gases په gaseous state کې دي سره calculation موږ کوم قسم calculation کوو دا موږ سکو ته موږ mole calculation دي سره چې mole calculation یا موږ ولیوم هم راځي شو. ٹھیک شو اوس students دلته زه یو څه خبرې کوم دا بس انت کېږي اولنې ځلې کوم کنه چې موږ هغه اولنې مخکې چې کوم لیکچر دی موږ مول د هغه سیس کیلکولیټ کوو کیلکولیشن موږ دا وکړو چې هغه زموږ سره کیمیکل ریلیشن شي کیمیکل ریلیشنز په کوم سټیټ کې وچا دا زموږ سره په سالډ او په لیکوډ کې بس کې په سالډ او په لیکوډ کې ٹھیک شو نن چې کوم زموږ سره لکه دا چې کوم ریلیشنز دي هغه ریلیشنز چې زموږ سره په کوم سټیټ کې دي مین کیمیکل ریلیشنز چې هغه involve the city چې دا په gaseous state کې بس کې په gaseous کې دي موږ یا gaseous state هم تاسو ویل شي ټیک شو نو زه دا بیا ویل شم فردر چې د دې کوم ریلیشن چې هغه په سالډ کې دي د دې وین د دې سره بچا وین نه ټول چې دا سره دا تاسو لیکلی شي چې دا ایزي دی دا سره ایزي دی مطلب آسان دی سره آسان دی خو کله دې موږ نه ټول کوو وین لکه پتل د پاسې دو د دې سره چې دا زموږ سره ډیفیکلټ دی دا سره چې ځان سره نوٹ کړئ دا ډیفیکلټ دی دا مشکل دی ولې مشکل دی لکه مثال باندې موږ د ګیس لپاره داسې پتل کې ډایرکټ نشو کېښودی ټیک شو دا چې دی په شاپر مپر کې نشو اچولی ګیس یا داسې نور اوپن چې کوم لوښی دی پکې نشو اخیستی څه کې الوزي د دې لپاره بیا سره سپیشل دغه پکار دی لوښی پکار دی لکه سلنډر چې موږ واخلو ټیک شو نو د دې موږ څه کېږي وین سره دا مشکله دی نو د دې لپاره چې اول دا هم یاد ولرئ gases weighs very little دا اوس هم یاد ولرئ چې gases weighs very little نو د دې چې کوم وزن دی هغه سره لکه موږ ډېر زیات ګیس راوړو خو وزن بیسي انډیوایډ زیات کم راځي نو دا هم یو بله مسله ده اوس پسې چې کوو د دې لپاره موږ بیا سلوشن سره نو چې کله موږ څه کوو gases calculation کوو یا gases موږ ناپټول کوو موږ څه کوو نو موږ د دې څه کوو موږ measure their volume موږ د دې څه اخلو چې measure their volume mean د دې ګیس volume موږ اخلو ټیک شو اوس دا مې یاد ولرئ د دې چې کله volume موږ اخلو نو دا ځینې خبرې دي دا ځان سره نوټ کړئ بچي ټیک شو که مثال ته باندې موږ په ډي ام کیو کې اخلو نو دا یاد ولرئ یو ډي ام کیو چې دی دا څه برابر دی د یو لیټر دا خبره ذهن کې یاد وساتئ چې ډي ام کیو او لیټر سره دا یو شی دی او دا بیا برابر دی د 1000 سی ام کیوب ٹھیک شو یا د 1000 ملی لیټر یا د 1000 ملی لیټر نو دا بیا ولرئ چې سی ام کیوب او ملی لیټر چې دی چې دا څه شی دی دا دواړه یو شی دي نو په یو ډیم کیوب کې 1000 سی ام کیوب یا 1000 ملی لیټر دا یو شی دی او یو لیټر کې 1000 سی ام کیوب یا 1000 ملی لیټر دا څه دی یو شی دی دا ځان سره یاد وساتئ چې یو ډیم کیوب دا دواړه یو شی دي دا شان سی ام کیوب او ملی لیټر چې دا څه دي دا یو شی دی زموږ سره اوس موږ ټیک شو دا موږ خبره وکړه چې مثال تر باندې موږ څه کوو والیوم موږ کیلکولیټ کوو دا خو ټیک شو په دې باندې موږ دغه وکړه چې والیوم موږ د ګیس کیلکولیټ کوو نو والیوم د ګیس لپاره څه دی کله موږ کیلکولیټ کوو دا سره ایزي دی خو دا موږ نمبر اف پارټیکل ته څومره وړو چې زموږ سره څومره والیوم کې څومره نمبر اف پارټیکلز دي نو دا زموږ سره دا مسله بیا موږ چا حل کړله ایوګاډرو چا میډیو ایوګاډرو او د چې کوم لا پیش کړی وه چې د سوی ایوګاډروز دا سره ایوګاډروز لا ټیک شو نو د ایوګاډرو دا موږ څنګه کوو موږ به دا وایو چې که نه لکه 1 مول هم دغسې شي ټیک شو که نه یا سیم والیوم یا 1 mole of any gas contains same number of particles یا دا وایم چې 1 mole of each and every gases هر یو ګیس چې دی contain the same number of particles یا gaseous molecules په دې کې نو سره نمبر molecules سیدا به same او دا بیا ولرئ دا یو مول چې کوم والیوم به په پای کې دې موږ څه دې موږ مولر والیوم وایو خو دا بیا ولرئ چې دا په څه کې دا په 8 STP mean standard temperature and pressure standard
temperature and pressure. What standard temperature today doesn't the summer temperature that is 0 degrees centigrade or Kelvin Kewado no the 273 Kelvin barabar hai. ठीक शो दर्शन कपल्स का pressure हुआ no pressure the summer barabar है 1 atm या पर टार के लिए बराबर है 760 टार या 760 टार चले दादा 760 mm पीजी हम से नीचे बराबर है 760 mm एटी तासु दारी कलेशे नो दा मिसाल तर माने हम दावा छी यो मोल में सही दा सेम वॉल्यूम ऑक्युपाई की और दा में याद रहे कि सर नंबर ऑफ पार्टिकल सुमरे 6.023 into 10 is power दा में याद रहे नंबर ऑफ पार्टिकल को सुमरे बिचा दा 6.023 into 10 is power 23 और दा चिकम वॉल्यूम ऑक्युपाई की दा वॉल्यूम के हम सो दा हम मोलर वॉल्यूम है दा हम सो बिचा दा सर नोट कीजिए दिस वॉल्यूम इज नोट एज व्हाट molar volume. They never saw the volume that the molar volume. One gas occupied by 1 mole of each and every gas occupied. The volume is known as what? Molar volume. That is why which are molar volume. ठीक शो molar volume किसने को पूछा? ताकि निकले शेख ची volume occupied by 1 mole of each and every gases का हर एक गैस से चिकन वॉल्यूम को पाई गई वो असमानी एट एस टी बी दा सरनोड या सरनोड स्टैंडर्ड टेंपरेचर प्रेशर वक्त में मुझे जिक्र को चिदा स्टैंडर्ड टेंपरेचर से 0 डिग्री सेंटीग्रेड या 273 केल्विन और प्रेशर से 1 atm या 760 mg या 760 टार बराबर है चिकन जो सके कम यो मोल जब ससुर वॉल्यूम को पाई गई किस वजह था मोलर वॉल्यूम और दाम याद रहे दाम मोलर वॉल्यूम में सब बराबरी दाम जो सरा बराबरी है दाम सर चेन रोट है ना जरूरत है मिसाल तरह मनी यो कंटेनर का मशीन दाम सरा रेट सब बराबर है 22.4 dm क्यूब या 22.4 लीटर यो शे هذا سيش مختلف من زيكو dm क्यूब او लीटर छे दा سيش دا यो शे नो मिसाल के तौर पर दाम सरा यो कंटेनर देगा ना the volume सुमरे दे बिचा the volume जो मसरा 22.4 है दिस इन शुरू को मुझे 1 2 3 4 5 6 7 दिस को जरा चंद्र से बराबर दे दीजिए कोई the 22.4 dm क्यूब या the 22.4 लीटर which यो मोल गैस दे तजावरात में the total volume सिटी the total volume चीज़ दबा occupied the total volume चीज़ दबा occupied की दा जरूर सदा यो मोल हर एक गैस रवाना हाइड्रोजन रवाना मा कार्बन डाइऑक्साइड रवाना मा ऑक्सीजन रवाना मा दा चिकन वॉल्यूम जो मसरा को पाई गई दे सो देता मोलर वॉल्यूम और दा दूसरा वॉल्यूम को पाई गई दबा 22.4 लीटर या 22.4 dm क्यूब लेवल से देखिए उस मिसाल में हम मोल का संग कन्वर्ट को वक्त में भी लेगा दे पर मोल कैलकुलेशन हम भी लिखो मोल या नंबर मोल को हम संग कन्वर्ट को मोल या नंबर मोल इज इक्वल टू वॉल्यूम द परसेंटेज हम करा करे होमी ठीक शो डिवाइडेड बाय मोलर वॉल्यूम ठीक शो मोलर वॉल्यूम माता सूचना से बराबर देना 22.4 dm क्यूब उसके मिसाल में दा वॉल्यूम हम करा करे नहीं और दा जरूर वाड़ी बिया सो के बिया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ओके या दिला हम मोलर वॉल्यूम की जरा बराबर दिला मोलर वॉल्यूम की जरा बराबर मोलर वॉल्यूम सर से शी कटशी और देखो जो सर से तो इन होता है समझ ले जी वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय 1 दा शी वॉल्यूम इज इक्वल टू मोल मल्टीप्लाइड बाय molar volume multiplied by molar volume से बराबर दे चला 22.4 ना परसेंट में वॉल्यूम दे रखा है मुदा से कुछ वॉल्यूम इज इक्वल टू मोल में मुदा रखा है या मोल नहीं रखा है मास रखा है दागे नंबर को मोल तक कन्वर्ट को जो शुक्र नंबर पार्टिकल रखा है या नंबर मॉलिक्यूल रखा है हम को कैलकुलेट को जो बा मोल वॉल्यूम हम तो पता पोस्ट मोल वॉल्यूम से बराबर दे कांस्टेंट वैल्यू दा ची 1 मोल का हम को वाखलो मोल जों से रसम वॉल्यूम को पाई गई 22.4 मुदा दिला हम को 22.4 कैसे पूछे जरूर बस पदे बुक बचिया दो नंबर के लिए هاوس کو خوچې ته ټول امریکا زموږ سره کار کوي ټیک شو ډیر سټوډنټس څنګه تاسو نوې نه چې بده باندې وسمه لکه مختلف एग्जांपल او مختلف نومریکل دو د ایس په کیلکولیشن باندې زموږ سره دا एग्जांपل چې एग्जांपل تاسو کو کې एग्जांपل نمبر 1.9 دی دا وایي چې according to the following equation د equation موږ راغلی دی ټیک ده دې کې زموږ سره solid sulfur چې دا وایي بن شي وسوځي شي ان اکسس اف اکسیجن په مقدار وافر مقدار کې
په زیات مقدار کې موږ سره کې موږ سلفر ډای اکساید راځي ایکویشن بالکل ما تاسو ته چې دې سلیکټ کړی دی سلفر کمباین شوی دا اکسیجن سره موږ سره کړی بچیا سلفر ډای اکساید ایکویشن اتوماتیکلی سره بیلنس دی صحیح شو اوس دوی وایي چې وایي if 15 grams of sulfur is burned چې دا څه شي دا موږ 15 ګرام وایو ټیک شو نو زموږ سره چې دی والیوم ولا سلفر ډای اکساید څومره پروډیوس شي والیوم د سلفر ډای اکساید څومره پروډیوس شي دې لپاره موږ ګیون ډیټا اخیستې ده موږ ماس اف سلفر څه کړی دی بچا 15 ګرام راکړی دی او زموږ چې دی والیوم د چا غواړي بچا د سلفر ډای اکساید نو اور موږ داسې کار وکړو چې دې لپاره چې دا ماس موږ کنورټ کړو څه مول ته دا ماس موږ څه کنورټ کړو چې مول ته بلکې دې کې ست کې څه کنورټ کوم دي چې شو موږ ته پته را چې مول برابر دی د څه شي بچا mole is equal to mass n gram divided by molar mass نو کدل ته موږ وګورو بچیا ماس موږ سره د سلفر راکړی څومره دی 15 ګرام دی څومره دی 15 ګرام دی او کوم د سلفر په ټیبل کې وګورو د اټامیک ماس او یو مول دا زموږ سره 32 دی سره 32 دی زموږ سره دا څه ډیوایډ کوم څه باندې په 32 باندې 32 ګرام پر مول د دې نه زموږ سره 0.469 سره دی is equal to 0.469 دا څه سره دی mole of sulfur راځي سره دی mole of sulfur راځي صحیح ده اوس زموږ سره هغه مول ته خبر ورسېده چې دا موږ سره کوپیشن 1 دی 1 مول دی اکسیجن هم کوپیشن 1 دی 1 مول دی سلفر هم کوپیشن سلفر ډای اکساید هم کوپیشن سره 1 مول سلیشن نو مین 1 مول دی زموږ سره نو اتوماتیکلی زموږ سره چې دی کیمیکل ایکویشن په څه کې دی په مول کې دی اوس د سلفر دا مې هم څه ته واړو چې دا کوم ګیون ماش موږ راکړو دا هم مول ته واړو زموږ نه واړو چې د والیوم نه واړو نو موږ ولس کوو د چې کوم مول ته موږ کنورټ کوو 15 ګرام دا موږ کنورټ کوو دا هغه مول ته د دې سلفر ډای اکساید مول چې خبر زموږ سره سلفر ډای اکساید ته واوړي صحیح ده نو د دې لپاره چې دی موږ څه کوو دا مول به موږ والیوم ته موږ وایو چې فرام بیلنس کیمیکل ایکویشن خبره بیا خبره کوم چې خبر د چا کېږي د سلفر او د سلفر ډای اکساید کېږي دا وایو د اکسید پکې د سلفر خبره شته نه دی د دې سره زموږ کار نشته دی زه وایم چې فرام بیلنس کیمیکل ایکویشن دا زموږ سره سلفر دی مانه سره کې چې سلفر ډای اکساید د بیلنس کیمیکل ایکویشن مطابق زموږ سره څومره مول اف سلفر دی چې یو مول اف سلفر دی مانه څومره مول اف سلفر ډای اکساید راکړي 1 مول راکړي ټیک ده اوس چې کوم ماس ما راکړی دی ماس اف سلفر څومره دی 15 ګرام دی دا موږ مول ته وړو دا څومره کنه شو چې زموږ سره 15 ګرام چې کوم مول راځي 0.469 مول راځي دا موږ څومره مول اف سلفر ډای اکساید راکړي x راځي چې کراس ملټیپلیکیشن وکړو نو x پر څه برابر شي چې x برابر شي x is equal to 0.469 او دا زموږ سره سره دی چې دا زموږ سره راځي مول اف سلفر ډای اکساید مول اف سلفر ډای اکساید زموږ سره مول دا راځي زموږ سره اوس دا سلفر ډای اکساید چې دی د دا مول نو زموږ سره وړي والیوم وړي نو موږ تر پته چې مول چې دی دا برابر دی چې کله والیوم موږ راکړی نو والیوم خبرې نو په دا فارموله استعمالو چې والیوم divided by molar volume او تاسو وایو چې مول والیوم څه برابر دی چې 22.4 لیټر یا 22.4 ډیم کیوب ځکه چې لیټر او ډیم کیوب چې دا یو شی دی دا والیوم زموږ څخه کې زموږ غواړي زه به کراس ملټیپلیکیشن وکړم ټیک شو نو والیوم چې دی تاسو لیکلی شئ چې والیوم از ایکوال ټو مول ملټیپلایډ بای molar volume نو والیوم زموږ سره چې دی دا زه کلکولیټ کوم نو مول زموږ سره څومره شو د سلفر 0.469 څه شی دی چې 0.469 multiplied by molar volume چې دی زموږ سره molar volume می volume occupied by 1 mole of a gas نو دا زموږ سره چې دی 22.4 dm cube نو چې دی دا د دوه تاسو په کلکولیټر کې سره ورکړئ دا زموږ سره زی 10.51 dm cube 10.51 dm cube دا څه شو د volume of the sulfur dioxide شو دا څنګه دا یو نومریکل دی دا سره نوٹ کړئ او ان شاء الله دې نومریکل نه زه یو بل نومریکل هم کوم ټیک شو دا لري تاسو کیلکولیټ وکړئ صحیح شو ډیر سټوډنټس دا یو بل نومریکل دی زموږ سره هم دغه ګیس د کیلکولیشن لپاره صحیح ده موږ دا وایو چې what volume of chlorine gas would be needed
at STP. STP means standard temperature and pressure to produce 10 dm cube of hydrogen chloride gas in the presence of excess of hydrogen according to the following equation. Equation students नाम करा करते हैं. यदि equation मुताबिक कौन सी मुगु गुरु ना डेट हम इसे वॉल्यूम ऑफ CO2 चिले दानी डेटा हम को खबर देता हूँ. अव्वल चिले वॉल्यूम ऑफ HCl मुला राकड़े हैं. चल दुमरा वॉल्यूम न प्रोड्यूस दुमरा वॉल्यूम तबकार दे चल दुमरा प्रोड्यूसी दुमरा डे 10 dm cube वॉल्यूम तबारा समासर सुमरा वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन बकार है. ठीक शो दा खबर नहीं की इन मतलब क्यों का न डिस्कस करो. सही स्टूडेंट्स उस मुगा सिंपली मुंगे भी जुगना चे according to the balanced chemical equation. संग खबर को बचिया चे according to the balanced chemical equation. The balanced chemical equation मुताबिक हाँ हम बोले तो और चे दा क्लोरीन इसका खबर तो क्लोरीन की और देखो तुम्हारा सबसे चीज़ बचिया HCl ऐसे HCl. सही शो was the balanced chemical equation मुताबिक द सुमर मोल ले तुम्हारा कोई भी फ्रेंड्स चले सनिश्चित मीन 1 मोल सरे द तुम्हारा 1 मोल ले दर्शन كزواج لما HCl HCl مثلا coefficient سيجي ده بيشا 2 دي ده زمان سمره دي 2 مول دي بس مو خبره تاسو ته دي د یو ګاډ ولا مطابق یا د مول ولیوم تاسو ما خبره کړې وګڼه چې 1 mole of gas 1 mole of any gas دا زما سمره چې کوم ولیوم کو پای دی هغه ته موږ مولر ولیوم او دا مولر ولیوم د څه شي چې دا برابر د څه شي 22.4 dm cube چې یو مول د څه سره ولیوم کو پای کې چې 22.4 dm cube یا لیټر نو دلته کوم څه دا یو مول دی د یو مول د څه سره ولیوم کو پای کې 22.4 د ولیوم خبرو 22.4 dm cube چې دا څه کې دا کو پای کې اوس دغه خبره چې دا 2 ولیوم شو دا 2 مول شو څه شو 2 مول شو چې 2 مول شو نو په 2 کې په ضرب ورکړم ډبل شو کنه نو دا زما څومره ولیوم کوپای کی چې یو مول 22.4 کوپای کی د 2 مول څومره کوپای کی ډبل بشي بچی ټیک شو نو زه وایم چې را 22 له 2 چې موږ سره ورکو دا به موږ سره 44.8 dm cube 44.8 دې څه څه کې خیال کوي چې ټیک شو ځکه دا 2 مول ځکه ولیوم څه کې بچی ډبل کوپای کی اوس دا کم چې موږ مثال کمانی موږ ته څومره مول ماته ولیوم ته پکار دی 10 dm cube volume ماته پکار دی د شي د HCl دغه HCl لرانه د سولې کوم چې 10 dm cube چې 10 dm cube او دیوته څومره نیډ دی دا څومره پکار دی د دلانه د سولې کوم چې x کراس ملټیپلیکیشن ولیکي ټیک شو د numericals د خورړو غواړم چې کراس ملټیپلیکیشن څه وکم زما سره شي 44x 44.8 x is equal to 22.4 multiplied by 10 multiplied by 10 نو x ماته پکار دی د څه شي دا لري ولیوم اف کلورین نیډ دی ها نو x is equal to تاسو دا څه وکړئ 22.4 multiplied by 10 په کیلکولیټر باندې د بزر ورکړئ او 44.8 باندې سکه باندې ډیوایډ کړئ ولیوم څه یونټ ډیم کیوب دی نو دا ډیم کیوب ولې ټیک شو نو دینه مثال باندې x مین ولیوم اف کلورین نیډ چې دا کړه تاسو کیلکولیټر باندې زر ورکړئ ډیوایډ کړئ دا زموږ سره راځي 5 dm cube of chlorine will be needed نو 5 dm cube chlorine با پکاري ٹھیک شو کپر سموندا سیوچا the 10 dm cube of HCl according to the balanced chemical equation نو student انشاءاللہ دا دې لپاره یو بل numerical انشاءاللہ next lecture کې موږ percentage composition کو او دا غیر چې بیا کوم reverse calculation دی چې هغه ته موږ مارکس څنګه کیلکولیټ کوو انشاءالله هغه به نیکسټ لیکچر کې موږ کوو دا غواړم ته اجازه درکړئ خوشاله اوسئ کامیاب اوسئ د الله په امان